پلار چی زړه دې خفا نشینو وای چې سغل تیرا نستا حق کی شوی وینانو ما ته ما پیوا کھڑا راشه چی لا سوخ پی دخ کل کڑما وای تا مزدور ایرانا د سختو خړی دینانو زر خو پلار جا د مزدورای بستړ راغلینو وای بیا با دیغه کې لکه ګل نیولې اومانو ډیر در باندې ګران اوما حق نستا با پورا نکړما وای کدی ټول عمر پلار او کړم خدمتونه نو ډیر در باندې ګران یې بابا جی دومره راتا گرانی نو وی دا قادم نو با دی خوری خولا اومانو دل خوشا لاؤو سی او مور پا مثال لکا قبل دانو وی تش پولی دوی زمار خوشا لشنانو دل بیوی خوشا لا مینه د مور خلکا خوګوینو وای چې شینا جوړ د دې سر ته ناست وینانو دل کوي ویرونا د چاچې مور او پلار ژوند وینو وای په دې دنیا ورلا خو کړه خدمتونه نو